بېوسه وه رواج ترېنه غوښته بنارسې په سر کړه یوې مور لور ته زړه بنارسې او ماشوم زیله دې 2 څادره راوړل خو ملک صاحب 2 لوڼو لرې ور نه کړه یوه بنارسې ماشوم زیله دې 2 څادره راوړل خو ملک صاحب 2 لوڼو لرې ور نه کړه یوه بنارسې لوګو کې عطر ګډ دي د سوري نوم دې ورک شي دې کور کې چا سېځلې د تازه بنارسې چې ما به ورته وایي چې تا د څه راوړم لورې کړه جوړه په کاغذ به یې وړه بنارسې او د قام پیغلو مې خپلې لوبټۍ کړلې سنبالې زلمو مې په سر کړې دي ښایسته بنارسې په مرګ به هم د خپلې نظریې نه رستو نه شم خوره به مې په کټ وي تکه سره بنارسې عجیز یم زما سره به دا قبلوي ګرانې زما په وس کې نشته دي اوږده بنارسې دې مو زړه له ځانه پاک وخوړ چې خلکو ولې ښه خوراک وخوړ په دې مو زړه له ځانه پاک وخوړه چې خلکو ولې ښه خوراک وخوړه د بل سړي ترقي نشم زغمې که مې هر څومره په ترلاک وخوړه د بل سړي ترقي نشم زغمې که مې هر څومره په ترلاک وخوړه دا فنکاري د سادګۍ چې کوي د هر سړي حق دی چالاک وخوړه دا فنکاري د سادګۍ چې کوي د هر سړي حق دی چالاک وخوړه شکر دی خدای او ستا ډېر شکر دی هر یو خوراک مې ښه بېباک وخوړه شکر دی خدای او ستا ډېر شکر دی هر یو خوراک مې ښه بېباک وخوړه او نن مو په رزق کلمه ونوي خپل حلال رزق مو ناپاک وخوړه دا چې دعوې یې د ساتلو کوي حاجي د ملک دغه چارواک وخوړه او شکر دی خدایا چې زما ارمان دې هم پوره کړه زه او مورجانه مې کعبې ته مخامخ څومره حسینې نندارې ته مخامخ ولاړ یو د پاک نبي ښکلې روضې ته مخامخ ولاړ یو هغه چې ما به په خوبونو کې لیدله مدام د خدای پاک فضل دی هغې ته مخامخ ولاړ یو او شکر دی خدایه چې زما ارمان دې هم پوره کړه زه او مورجانه مې کعبې ته مخامخ ولاړ یو